سلام د شمشاد نړیوال ټلویزیون لیدونکو خدای دې وکړي چې روغ خوشحاله او آباد او کامیاب هم سي اوسئ او د جوړ په خیر خپرونه تر پایه پورې زموږ سره یو ځای زموږ ملګرو سره یو ځای وګورئ. دوستانو موږ سره په خپرونه کې ګران میلمه هم لرو عزیز الله لاله ستړی مشي په خیر راغلی او د خپل ملګرو خپل ټیم ته پهلوان لاله تم ستړی مشي میرویس لاله تم ستړی مشي لاله قربان هم شم خوشحاله اوسئ ژوندي اوسئ خدای وکړي چې ولکه شمو بیا د چا سره لانجه ده ته دلته راسه یو ځلې هېڅ په خبره نه پوهېږې ملک صاحب یوه ورځ نه ده دوه ورځې نه دي وشمو وشمو په دغه لانجو جنجالونو څه نه کېږي په دې لانجو جنجالو که جوړېدو دا وطن به جوړ شوی دغه وګوره چا سره دې لانجه وه بیا د خدای داد اکا نه دی ځوانان ځوانان زامنې دي دغه درخت چې ما د کور مخ ته ایښی دي اوس خو نو بلګونه په رژېدو دي دی چې وچ شوي دي ګرده درې څلور دارې درختې چپه کړي او موږ د ژمي دپاره بوټې په کار دي دغه نه ګورې دی نه وایي چې دغه درختې موږ ته هم ګټه رسېږي دا زموږ په کوڅه کې ولاړ دي موږ ته هم رسېږي دی ته هم ګټه رسېږي. ګوره شمو خبره په خبرو کېږي په جنګ او په چغو په لانجو چېږي میرویس لاله تاسو میرویس لاله عثماني که به ویله ول پخوا د مشرانو بولي ول وایي د ډیلي تخت یې رومه چې را یاد کړم زما د ښکلې پښتونخوا د غرو سرونه دغونه مینه بیا د خپل وطن سره درلودله دغه ګسره مینه د وطن سره کوچنیان یې امبارونه راباس په کوڅه کې غورځي لویان یې درختې چپه کوي ته شمو لږه حوصله وکړه ته راځه کښېنهته روانه ورکړه زه به دوی ته په لور جواب ورکړم کېده خو راسه ګوره نن به یې د لیدونکو سره او د ټولو دوستانو سره دغه خبره هم شریکه کړو چې هغه پخوا به چې خلکو د خپل هیواد سره د خپلو خلکو سره څومره مینه درلودله او اوس څومره مینه لري دغه وخت کې ته په سم ورځې خبرې وسره کړه دا موضوع به شریکه کړو خپله مواګېږه ته راسه کښېنه وي سه وایي او په جنګ منګ خو چې نه کېږي ورچا مو جانه کښېنه راسه هغه په راډیو کې چل وایي تشدد د جنګ راره نه ده و که نه یاره خو کښېنه د هر لباس صحیح دي کښېنه لورم کښېنه میرویس لاله اجان بس د خپرونې پیل ده شیری لاله خو زه داسې وایم که نه چې خدای دې دوستان ژوندي لري الله دې زمونږ هیوادوال زمونږ قدرمن هغه ورونه نه خرابوي چې د دنیا په هر کونج کې اوسي او زمونږ د شمشاد نړیوال تلویزیون سره دوی ټوله خواخوږي او همدردي وښودله عزیز الله ماما ډېر ښکلی شوقي ده هغه به د وطن باره کې ډېره ښکلې سندره ووایي خو زه وایم شیری لاله که نه سې زمونږ خلک دي زمونږ ولس ته سې مونږ وي او مونږ د دوی په خدمت کې کورې ودان چې زمونږ د خوږو همکارانو سره دوی همدردي وښودله او زمونږ هغه هورونه دې چې د شهادت جامینو شي بشکه پهلوان ورو خبرې لکه هغه دوستانو چې مثال موږ سره د موږ ای یو خبر تاسو کوم شمشاد چې ده دا د ولس ده د ولس تلویزیون ده او په ولس باندې نو خپل ته فکر وکړه خپل ولس څوک نه ختمه کنه نو دې حساب دې په خاطر خبرې زیاتې نشي زو میرویس لاله ته چې میرویس لاله چې راوړي یو ځای د خپل دوستانو سره شریکو سندره وایي چې د زړه مرا باغ باغ کې د جنگ رسېږي ځان ته ودروه پښتو پښتونه وروره هر قسم غواړه پوله د بل د شکوره د هزار نعمت ده انسان ته بس دي سوار چې د چاوي د خپل شکورا خپل خام تا باندې کپ خر مل جانا د پردی پشمی نډکی وخکاری پستر گوڑون شی چه نظر دینو لگیگی جنگو نا رحمان شان زنیش نہ تو کیا دن ڈاری گی جنگو نہ دی اوتی ہری پستر گڑوں شی چھ نظر دینا لگی گی جنگو نہ دی اوتی دشمن انسانیت عشق نہ تو کیا
کاری پستر گوڑون شی چه غلط کرنا نشان شی خپل زان دی پری سوریشا خپل زان دی پی سوریشا خپل زان دی پی سوریشا دخمن دی انسانیتی چی خوشحال انسانان شی نور ختم دی بریشا نور ختم دی بریشا توپک دی لاس کی مات شا چی کار تستی نخلاسی گی جنگو ندی او تا رحمان شان زنیش نکو جان دل نگری او جنگو ندی او نای جنگو ندی او نای خکاری پستر گلون شی چی نظر دل نگی گی جنگو ندی او تا دخمن دی انسان دیش نتو جان دل نگری گی جنگو ندی او تا داری بلبل دی ملک سر کی خود پپانو نره نره زگیر گئی کئی آو نره نره زگیر گئی کئی نره نره زگیر گئی کئی زخمی زخمی گلانی لگی دلی دی پکانو مالیاری اب سی لکلی مالیاری اب سی لکی ستازل دی پوسی نکی پڑبونو ندر دیگی جگو ندی او تای رحمان شان زنیشن تو تند نداری گی او جنگو ندی او تای جنگو ندی او تای خکاری پستر گڑم شی چه نظر دی نو لگی گی جنگو ندی او تای بی رحمان شان زنیشن تو تند نداری گی جنگو ندی او تای دا غلط سلگی کئی بچی پاتی کی گی جنگو ندی او تای بی رحمان شان زنیر تو جان دل نگی گی جنگو ندی او تای کاری پستر گلون شی چه نظر دی نو لگی گی جنگو ندی او تای بی رحمان شان زنیر تو جان دل نگی گی کاری څنګه ښکاری چې په سترګو درته ښکاری انسان په ټوپک ولي انسان په ټوپک ولي انسان په ټوپک ولي مدام به داسې نه یو څو ورځې به دې وار وي خپل ځان په ټوپک ولي خپل ځان په ټوپک ولي حق وایا نجات میا ټول عالم درته ګواښېږي رحمان شان زنیش نتو تند نداری جنگو ندی او تی جنگو ندی او تی جنگو ندی او تی کاری پستر گوڑون شی چه نظر دی نو لگی گی جنگو ندی او تی بی رحمان شان زنیش نتو تند نداری گی
سردار میرویس لالا خدای خدای ژوندۍ لره خوشاله وسی مینه پترو لاتلو زیاتیږي به شکه کله رازا او کله بزه در زمینه میرویس توای نو مینه خدای شته کنه انسان سے خی انسانی انسان سے وطن سره مینه ای وطن د خلکو سره مینه نه مور پلار سره مینه ای هغه بیا په وطن باندې خو به دیږي وطن خلک هم دې ځان غړي نو پاره شکه دوستانو زو د خبرونه په دې برخه کې یو لنډ غونډه وړکې غونډه د مخلو خو بیرته پاتې شي د جوړ په خیر پرونه سره دوستانو بیا هم خره غلاس د جوړ په خیر پرونه ده شیرای لالا اجان ورزو اجلام اما شه ډیر کوله شوقی د ما لالا د ته عمر ورکی شه ځان سره راوړی ما باندې خو ډیر زیات خوګ لګی یا زکه چې دای دې عمر اجلام اما خو به مشر سره هم ډیر یو منان سره نو ته خو پښتون زی وکه د په خپل وطن کې ازموش پر کم ځواني چې و پغه کې څنګه د خپل کلی سره هغه به بیا ته نه بخښره وکړه ولته نور چې راوړی دی اول صدر ورزو ورزو وطن ارتا پمینا سر قربان او ما تا پت بتاتم وطن ستا پمینا سر قربان او ما تا پت ساتم وطن ستا پمینا سر قربان او ما ستا پت ساتم وطن ستا د پارا ستا آزادی د پارا وطن ستا د پارا ستا آزادی د پارا وطن ستا د پارا ستا آزادی د پارا زید مرگی په خندا خندا بزما ستا پت ساتما زید مرگی په خندا خندا بزما ستا پت ساتما مر قبل اوم دستا دل تن قبل اوم استا استا پت بسات ما مر قبل اوم دستا دل تن قبل اوم وطن استا استا پت بسات ما کڑاو نادڑی کہتا بولا ڈڈی یا کڑاو نادڑی ملنگ جان تا د پار کیرو ما تا تا پد ساتم ملنگ جان تا د پار کیرو ما تا تا پد ساتم وطن تا عزیز خان کا کا
واقع چې باید خپل په وطن باندې خپل په خلکو باندې باید سردار کو ولې چې دای منګاو تاسو ما دا زړه غواړي چې دا اوس ولاړ سم د ګرد د کلی کوچنیان را جامه کړم مکتب ته بوسه په کان پم چې وطن وساتي آفرین خو دا خو پسته کی لاړ به شو عزیز خان کاکا ته کاکا دا راته وی چې لکه هغه وخت چې تاسو ځوانانو لې د خپل خور سره د خپل خلکو سره څومره مینه درلودل دغه وسنی ځوانان او تاسو ځوانې کې څومره فرق ده پخوانی خلک چې وغه بیل خلکو به شک هغه یو دین یو مذهب ټول دا زمانه دا کمپیوټر کان چې دی اوس لږه شی چې ډیسکو غونډې دي ګره به شک به شک صحیح خبره ده وکړه پخوانو یو لو یو قوم یو خبره وا واده لري هغه پښتانه آی واده لري هغه بچي یو خبره وکړه هغه کار به سر ته راځو هغه شا چاره پښتنه چاندو څخه کړي وکنه وای شو کلن هغه ول شل کلن بیا تین شل کال بعد بیا چا پښتنه کړي وای شو کلن وای شل کلن وای تا خوشل کال مخ کې ویلې وای ورور ز منګه یو خبره ده د دې حساب دغه وستا خبره چې یو خبره ولا په دې هله چې منګه ټول هی وادوال د خپل خور سره د خپل خلکو سره مینه پیدا کی لاړ بجو پهلوان لا لاته دا چې خپل خبرونه ته شیرا وړي دی یو ځای به ورو د دوه سر خبره خو اسلام ما ډیره خو کوله خو بس په خوانی خلکو وسنی خلک فرق د دونه ته ما بینه د کنه چې په خوانی خلکو مینه نه رودله مینه دا وز دي خلکو په مړی په ژوند دی به ژړل کنه به وزله سړی سره به کومک کاو کنه یو دی بل په مرګ په درد باندې بازارو کنه مړی ته بازارو ژوند دی ته بازارو وسنی خو بس تل مړکی کی بلال تر ته خان دی درست ده کنه تبال ته زل قدن وای هغه بدر پوری خان دی مرا وړي شیرای لالا بس اجلام ما څنګه چی شه درته وایم اجلام ما خو شیرای شیرای جان ډیر او مظلوم شوقی ده پوس دی او ما من خپل ډیر ګران خوشر ده خوشر ده استرګي او زلم متې د ژوندو بموتې استرګي او زلم متې Thank you.
رحمان لالا زمونږ د سر څنګه لري کو واقعي چې وطن مور ده او باید کور مور ده کور مور ده نو کدا وطن نه مونږ بم نه او د دې په خاطر باید هر انسان هر افغان د خپل هوا سره مینه پیدا کی د خپل خلکو سره مینه پیدا کی تر څو مونږ تاسو لاس په لاس او زمونږ تاسو هوا او خلک ترقی وکړي شیر لالا مقوری صاحب وای وای ما مرګ نه مبيره وای مرګ نه بوزدلان بیریږي مرګ نه بی دینه بی غیرته بی ایمان داریگی نو زل دسی وای ما کنه چه الحمدلله پا فضل دی خدای پا توکل دی پروردگار زمنگا دی شمشاد نریوال تر تلویزون طول غزوانان همکاران ملا تلیلی دی پا توکل دی پروردگار ایس کلب هم لدی خدمت دی وطن او دی ورس دی قومونو پا شان نسو کلار باشو بس دبیرو اسلالان ملان جان بشک شاپور برو استاد دی اسکو غرو نشم قربان وطنا افغانستان واوا استاد دی زما پزړه کې د هر مان وطنا افغانستان ور اے استاد دی زما پزړه کې د هر مان وطنا ہر گٹا پو نظر زما مرمر کاری گی لکسر زر کاری گی ہر گٹا پو نظر زما مرمر کاری گی لکسر زر کاری گٹی نا بزان تم وطنا افغانستان وطنا ہر گٹی نا بزان کلا لگا پا خیالا معلومی گی دو جنت گلونا دستا سپیر ڈاگونا زما پا خیالا معلومی گی دو جنت گلونا دستا سپیر ڈاگونا دستا زوزان بدلوم پا درستان وطنا افغانستان وطنا دستا زوزان بدلوم پا درستان وطنا افغانستان وطنا پا مینا ما ملن جان پری خود روزگار دی خانه کاروبار وطن استا پا مینا ما ملن جان پری خود روزگار دی خانه کاروبار لامی تڑلی وی خوام بود زمین وطنا افغانستان وطنا لامی تڑلی وی خوام بود زمین وطنا افغانستان وطنا استا آزادی زمان افغانستان وطنا خدا خیر کی قربانی و
ورکول کیږي نن سبا ملي اختر دی قرباني ورکول کیږي نن سبا ملي اختر دی قرباني ورکول کیږي نن سبا ملي اختر دی تند ترچا دیش کے مار دے آپ خلا دا خلا تند ترچا دیش مار دے خلا کچی خدای دې موږ او تاسو هیواد جوړ کی خدای دې افغانان ژوند لري او دا هیواد هم تر تلای ا سمو ا خزو په دغه وخت کې یو لنډ غوندې وړکې غوندې مخلو دوستانو ته جوړ په خیر د پرم سره پات شي واه واه بیا هم خراغ لاس د جوړ په خیر خبرونه تا پهلوان لاله خو ګل تکینه کنه ولې شمو کینه برا واغله بل شي ته وره راځه کینه پهلوان خواته خو زه ګړې د باندې وزم شپ په زوره ژاړم و خو زاري ولې خو زه مونږ هم زړه راځي تل ته پهلوان وته ته را پات کز مشکل میرویس لاله شمو د چې شوی
چه در سره در زړه مړای ختمه شي ورګه که مونږه خپه کړو کینلا شامو درازه که میرویس لاله دې په زړه کې یو کال به زړهونه دریږي راځه وطن هم را په یاد کې تا قرضونه ګرځم پر تا پورونه باندې ګرځه براکې نه دا سوار چې میرویس لاله دې یا جاجه ای سر بدل کی سر واورا و زه پختون يم زه ماروخ پختونستان دې بی درخات چون جواندون شی کبله زما خوغ دا زبری نامونی شاده سرمال میں پختونوالی نہ خیراتے او کمسری وی نے پتہ کلا توئی گی زما بنا دو وطن دا سر الگا آغا سر چی قومیت کی خار کی گی سنگا خاوری نے دے تر قیامت پوری آیا دے پتنگ کلا دیوی نروی گردان دے پڑیر پخر سر اختل پتن سی سا افغان زوار افغانستان دے دغوانا دو وطن ابو دانا دا او دو وطن بے قربان کم گوخی گوخی ہر اندام دی خور نظرانا دا ما کشتا دی پختن والا پور نخی خدای را کری دی مدخ خزان دا اب کڑے رات وکی دا بیان دے کبھی ننگ کوئی منتی کربلا پختونیم او زد دی خوری دفی کی پروردیم در خوری نیداد مجمع قربانی لر آزرو آمدیم زمین دخ پلواکی پخ قانونیم نور زمان ملنگ جاندہ دو پیمار افغانستان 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 افغانست
چیز پیدا چیز ماست کی بطورا چی نا کر بکوی تو دادا میرا تویل ایز ما دستر گتورا وطن بج ساتی نا ویم چورس تا پا دن شپ میں دن کل تر برو پا مخ کی باور زیتو آدی میرا تویل پا بیننگی دی خوابت مانن تیرا بختون یم دم بختو پلا رتن بداو جگی گم مانن تیرا تلور پلور دشمن باندی چکت کما دا اللہ اکبر دا زالا پورا و دورا کی میرا اولے لغلی مازنی سر معلوم دے زما زور امن دا آسیا کی قہرمان کو دنیا تیری مڈی پاتی کی قبرونا بے سوگ نشی وجلے زتیری مات سلو قیامت نو دا جند رونا دا قبرائی مطلے مطلے ویم پورای سامی ورکران بار شمل تیرونا مخبلے جل پڑلے صادق پخبل اقرار زمالان جان سپا گئی پختون یم پختون پلار پختون جنگی دوستانو یو ورکی غوندی ولنده غوندی دم اخلو زرم نگی که خودسو کو مجبور شیو دم واغلو بیرتا پاد شیم بخرا بیا هم خراغ لاز دو جور پخیر پرون تا دوستانو لنده غوندی دم امو اکرلا شیرای لالا دیر بخنا غوارم وای شموسو دی ویدی میرویستا آقا خود میرویس کی صدر تا کو وی کدا کس مندر نی ونی کړو اول ملک صاحب دار اته د جمع څو میاشتي ها جمع څو دولت میاشتي اې د خواري په بیچاره دریږي کنه یا خواري نه خود د جمع مې یو غزل و اسرنګ رنګ غزل مې زده و د نه د جمع غزل مو و و را د لرګي قیمته سندلی او بوتي او لرګي اته د میرویس لاله کی صدر تا کو وی کا جاپان تکلیلی واته د سندرغاړ مسابقه و نو د افغانستان څخه میرویس لاله کلل یو زی ترجمانو نو بیا خو غټلې ده خا غټلې اوس غواړم ورته ونیسه چنای غزل شروع کړ شون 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 اولا اول د سیو ته ترجمه کړل او د جنای شیر نه ټول ځلې کوم خا هغه ترجمه کړل ابل جاپانی او دغه نور هوادو عالم اخیری چې میرویس لاله ته نوبت ورسېدې نور تک شې نسې شم و یا قربان زو شور لوی دا تروسه پر چوای راته ترجمه کړه چې څو څو ول مال دا دروسه نه شروع کړ خا عزیز خان کاکا دا ته او بس دانو غوښ دی لاله زه زبی غم نه ما دا غمو کرا حشنایم ای بے غم نہیں مدد
کار سره تربر ولدا خلکه دی غم جړی گما ما خر مور په دې د دلول دو وطن کې کړی گما کړی گما خروار ما اے مند خوردان په قطار ولا پیلا او کنا یی دل یغ ګرځی چې نام دارم خو د مری په برخه خو خردان ته وای چې او خیار ما دہ پلا تر منگ تر زار و رسیدا اب تو رب تو وقت مجھے گھر عالم آئے وہ تم دے میں دہی لپ شاہ سون دے ہر دے کی رکی تم نر وقت بھی وہ تم زمین تمینے کونے خلق و قرآن ټاپ کې موټر نوټل کې دغه کار کوي یو لنډه غونډې وړه کوي خو د دماغ لو د جوړ په خیر خبرون سره پاتې دوستانو بیرته راګرځو ها موږ به دا وایو چې دوستانو دا وایي موږ د جوړ په خیر خبرونه
او خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلی وي. دوستانو مننه د خپل مکمل ټیم نه چې موږ سره دغه ناوخته پورې ناست دي او خواري کوي زحمت کوي مکمل خبرونه لکه جوړوي خپل لیدونکو ته. مننه د پهلوان شفیق ورور نه، مننه د میرویس لالا نه، شمو جان خو تیار بس د حجرې پاچا د خلاص دیره دم دیده د ټولو استادان نه بس د خپلو ټولو مشران نه مننه چې موږ ته ناست دي. اجان یو ځل بیا له ټولو هیوادوالو افغانانو نه مننه. موږ به د سر په بیه د سر په قیمت د اتلانو ډګر هیڅکله پرې نه ځو. قدرمنو دوستانو، موږ به همیشه ستاسې په خدمت کې یو او د ټول هیواد لپاره او د ټول لوی افغانستان لپاره به دوستان روز دمنګ دی دخده. او دسی حساب دا چې پهلوان لالا د شمشاد شمله به ټول عمر هڅ کوي ان شاء الله. دوستان دا وي منګه خبرونه د خدای په امان دی. زمنګه لاړ به شو د خبرونه اخري سندره به د میرویس لالا نغه چې وي دغه جن وروره شروع کړي او بس مکی جذبه راغله ولا ډیره عزیز کاکا د مرسل. او ځوانان چړو سره لوبيږي د نن په ډګر او د ځان په سرو وینو لمبيږي د نن په ډګر وي وي د ځان په سرو وینو لمبيږي د نن په مسافر خپل وطن تر یا یار خپ د یاد کستا او ناراضی یہ مسافر مزل نرائی کا وطن را یاد وم ډډا رازی نا دلین کی حالا مسافر دې ډیر وکړا کړا مولا دې سو خپل وطن وکمای نا او مسافر موانی خمدا او پزل قدر کی دو وطن ارمان کبھی نا اے مسافر موانی خمدا یا سری وطن تکی سی سائی وخی زنا ردی وطن دے ظلمی تن دے ماتر صدق پل وطن را کی چیزا زماد زالو سترگو تورا پزورا زورا جلاتا پسی کبورا
بل لباس کی لباس جانان دی خدای و شرموی Thank you.
وپتہ سور میں زاپا چاہا